د پاکستان آبادی اوسنی اندازو په مطابق 212.9 میلیون ته رسیدلې ده، او د آبادی په لحاظ د انډونیشیا او برازیل نه پس د نړۍ شپږم لوی ملک دی. د پاکستان د آبادی دریمه برخه ځوانان او کم عمره کسان دي. 28% آبادی د 15 نه واخله تر یو کم 1.5 کالو د عمر ټولګي سره تعلق ساتي. پاکستان کی موجودہ آبادی اوسط عمر 2.1 کال دے. پدے وجہ د دشمیرا پنڑے کے د زوانانو د ټولو نه زیات آبادی والا هیوادونو کی کیږي. د ترقی په حق له پاکستان د ډیرو مسلو سره مخامخ دی. د یو این ڈی پی انسانی ترقی د اشاریه په مطابق پنڑے کې پاکستان په 155 نمبر راځي. د کم ایچ ڈی آئی چې 0.52 دی. د ورلد اکنامک فورم گلوبل جینڈر رپورٹ کال 2018 مطابق پاکستان صنفی مساوات په حوالہ 72 ملک دی. 144 هیوادونو په درجه بندی کې د پاکستان شمار په 143 نمبر کیږي، او د جنوبی ایشیا هیوادونو کې د 72 حال دی. د ډیر جور اندازو مطابق پاکستان کې نن هم صنفی مساوات په حق لا 0.3% فرق موندلی شي. پاکستان کې د تنکی عمر ماشومانو او د زچا بچا د مرگ شرح د جنوبی ایشیا د ټولو نه اوچته شرح کې یو ده. د حمل د درولو مجموعی شرح 25% ده، په کومو کې چې روایتي طریقې هم شامل دي. د وومن پیس اینڈ سیکیورٹی انڈیکس مطابق پاکستان زنانو لپاره په سلورم نمبر 72 حال ملک دی. 153 هیوادونو کې ګډون، انصاف او تحفظ په حوالہ درجه بندی وشوا، نو د پاکستان شمیره په 2 کې په 155 نمبر راغله. دغه شان د زنانو خلاف یوازنی سلوک په حوالہ هم پاکستان د نړۍ 72 ملک دی. ولې مالیاتی ګډون په حوالہ پاکستان ټولو نه لاندې درجه کې راځي؟ ملینیم ڈیولپمنٹ گولز په حوالہ د پاکستان د 15 کلنې کارکردګۍ کې جاج واغستل شي، نو پته چلی چې د ترقې په حق له پاکستان اوس هم ډیر شی مسلو ته مخامخ دی. ملینیم ڈیولپمنٹ گولز اعلان 2000 کې شوی وو، او هم اکا کال کې په خطه کې د ترهګرې خلاف جنگ انخته. بیا وروسته کال 2015 کې زلزلې، او کال 2012 کې په ټول ملک کې سیلاب له کبله معاشي استحکام ډیر پورانه توګه متاثر شو. ملینیم ڈیولپمنٹ گولز باندې غوره کار نشوالی بنیادی وجہ دغه عوامل ګڼل شي. اتلسم ترمیم نه پس صحت، آبادی، د ځوانانو چارې، سماجی فلاح او د زنانو د ترقۍ په شان ویش وزارتونو او د دې د محکمو اختیارات صوبو ته لاړل، چې له کبله یې په دوی قانون سازی، پالیسی سازی، منصوبه بندی او په دې کار کولو اختیار صوبو ته ورکړی شو. ایم ڈی جیز باندې کار کول یو قومی ایجنډا وه. ولې قومی او صوبائی سطح باندې د اهداف حصول دپاره نه خو سمې پالیسۍ جوړې شوې او نه په کار فنډونه ورکړی شول. ایم ڈی جیز ایجنډا د وفاق نه صوبو پورې په ښه توګه منتقل نه کړی شوه. دې سره سره د حکومت په مختلفو سطحو په غونډه د رابطې نشوالي په وجه ایم ڈی جیز په هکله آگاهي او د دې ترلاسه کولو هڅې کمزورې وې. په 15 ستمبر کال 2015 باندې د متحده قانونو د اهتمام لاندې د نړۍ 193 هیوادونو ایجنډا کال 2013 منظوري ورکړه. د کم نه پس چې په دې اړه په کامی توګه پاملرنه وشوه، زموږ وفاقي او صوبایي حکومتونه مختلفو کسانو او ادارو سره په مرسته یو داسې لایې عمل جوړولو هڅې کوي په کم کې چې مقامی توګه باندې غوره اهداف او اشاریه وټاکلې شي، چې د دې ترلاسه کول لپاره عمل درآمد ممکن کړی شي. دا خبره د اطمینان وړ ده چې حکومت د پایداره ترقۍ پرمختګ اهداف باندې عمل درآمد اعلان کړی دی، او دې سلسله کې ایس ڈی جیز اهداف او اشاریو لپاره کامی ترجیحاتی لایا عمل منظوري ورکړې ده. په دې اړه یو پارلیمانی ټاسک فورس هم جوړ کړی شوی دی. کم بچے کامی ترجیحاتی لایا عمل باندې د عمل درآمد نگرانی کوي. پلاننگ کمیشن او صوبائی ہیڈ کوارٹرز محکمہ منصوبہ بندی او ترقی کے ایس ڈی جیز یونٹس هم جوړ کړی شوی. ولی بیا هم د دې ټولو چارو باوجود د دې خبرې یره ده چې پاکستان کال 2013 کې د ختمیدونکو ډډ لائن نه وړاندې څه خاص نتیجې نشي ترلاسه کولای. نړیوال توګه باندې 2.1 انجن کې د 1.5 انتخاب
پاکستان د خپل کامی ترجیحی فریم ورک په مطابق کړي. په دوی کې د 50 شاوخوا بیس لائن ډیټا هم ترلاسه کړی شوی ده، او په دې کې بعض اشاریه د مستقبل ترجیحات ټاکي. د پایدار پرمختیا اهداف یو او دوه لکه بله. پاکستان په غونډ هیواد کې بېوزلي او د لوږې خاتمه د یقیني جوړولو پابند دی. کال 2014 او کال 2015 کامی بیس لائن اعداد و شمار په مطابق پاکستان کې یو کم 13.5% خلک بیخی زیات غریبان دي، ولی 40% د خوراک د کمی ښکار دي. د کال 2013 کامی اهداف دا څرګنده کوي چې ټولو هڅو نه پس هم کم نه کم 9% خلک ډیر زیات غریبانان دي، ولی 15% د خوراک د کمی ښکار دي. دریم ایس ڈی جی یعنی ښه صحت او ټولو خلکو ښېګڼې ته پرمختګ ورکولو په اړه هم پاکستان د ډیر ناخوښه حال ته مخامخ دی. کامی بیس لائن په مطابق ټول هیواد کې 1,00,000 حامله زنانو کې 226 د حمل په وخت مریشي، او کال 2013 هدف زچا د مرګونو شرح کې کمی راوستلو سره صرف 1,01,000 ته راوستل دي. دغه شان 15 کالونه کم عمر ماشومانو کې د مرګونو شرح تناسب 0.9% ماشومان دی، او کال 2013 هدف د مرګونو شرح کې کمی راوستلو سره دا 0.3% ماشومان کول دي. دوی مړخته ځوانانو کې د مرګ شرح تناسب 0.4% دی، ولی کامی هدف دی کې کمی راوستل دي چې دا تناسب نیم په نیمه کم شي. کامی بیس لائن د دې خبرې وضاحت هم ورکوي چې پاکستان کې صرف 50% ماشومان داسې دي چا چې بنیادی تعلیم حاصل کړي، او په دوی کې 75% هلکان او 53% جنکۍ دي. نو بیا په دې کې هیڅ قسمه شک نشته چې پاکستان څلورم پرمختیا هدف یعنی جامع او معیاري تعلیم ترلاسه کولو یقیني جوړولو کې ډیر رستو دی، او دا یو داسې ایس ڈی جی دی چې پکې د پاکستان هدف کال 2013 پورې 0% کامیابی ترلاسه کول دي. کامی بیس لائن اعداد و شمار په مطابق ټول هیواد کې اوسیدونکي زنانو کې صرف 1.5% سره انتظامی امور سره تړل نه کړی دي، ولی پارلیمان کې د دوی نمائندگی صرف 19.1% ده. کچره کال 2013 پورې کامی هدف په کامیابی ترلاسه کړی شو، نو بیا هم انتظامی امور سره تړل نه کړو کې د زنانو برخه به صرف 15% وي، ولی پارلیمان کې د دوی نمائندگی به صرف 13% وي. ځکه نو پنځم پرمختیا هدف یعنی صنفی مساواتو په حواله هم پاکستان د نړۍ نورو هیوادونو نه ډیر رستو دی. کامی بیس لائن نه دا خبره هم څرګندیږي چې پاکستان کې نن هم پایدار پرمختیا اهداف نمبر 6, 7, 8, 9 یعنی اوبه او نکاسی آب انتظام، ارزان او صفا توانائی پیداوار او عدم مساواتو کمی یقینی کولو باندې هم ډیر کار پاتې دی. ولی چې د موجوده اعداد و شمار په مطابق صرف 6.5% خلکو سره د سکلو صفا اوبو سهولت شته، ولی د کال 2013 کامی هدف 0% پاکستانیانو ته صفا اوبه ورکول دي. پوره توانایی په مرکب کې د نوي کېدو وړ توانایی حصه 11% ده، ولی د کال 2013 کامی هدف دا تر 15% زیاتول دي. عمر، جنس او معذوره خلکو کې 50% اوسط آمدنۍ نه کم ګټلو والا خلکو تناسب 14.6% دی، ولی د کال 2013 کامی هدف مطابق دی کې 20% کمی راوستل دي. ایس ڈی جی 15 یعنی د ځمکې او ماحولیاتي نظام د تحفظ خبره وکړو، نو کامی بیس لائن نه څرګندیږي چې د هیواد په ټول رقبه کې صرف 15.1% حصه په ځنګلو کې راګیره ده، او د کال 2013 کامی هدف په مطابق دا تناسب 12% ته رسول دي. پایدار ترقیاتی هدف نمبر 14 یعنی پرامن، انصاف او د مضبوط ادارو ټولیزا ټولنې په قیام نظر واچو، نو کامی بیس لائن اعداد و شمار نه معلومیږي چې د پاکستان آبادی کې 0.8% خلک د کسته اوجلې شي، ولی 2.2% خلک جسمانی، ذهنی یا جنسی تشدد ښکار شي. دې لړکې که کامی هدف کال 2013 ترلاسه کړی شو، نو بیا به هم د 3% خلکو قتل، ولی د 14% جسمانی، ذهنی یا جنسی تشدد ښکار کیږي. 19 او اخیری پایدار پرمختیا هدف یعنی نړیوال ملګرتیا ته
وده ورکولو په اړه هم د کامی بیسلاین اعداد او شمار ډیر خنه دي. د حکومت ټول آمدنی کې مجموعی ملکی پیداوار تناسب صرف 11% دی، ولی په دې لړ کې کامی هدف 13% دی. کامی بجټ کې صرف 55% آمدنی ټیکس په ذریعه ترلاسه کیږي، او کامی هدف کال 2023 دا دی چې دا 80% کړی شي. دوی مړخ ته قرضو او برآمدات په منځ کې موجوده شرح تناسب 15.2% دی، او کامی هدف دې کې 40% پورې کمی راوستل دي. د سیول سوسایټي ګڼ شمیر تنظیمونو، نیټ ورکس او اتحاد هم SDGs په حقله آگاهي خورولو او په دې عمل درآمد پاړه خپل خپل متعلقه علاقو کې کار کوي. دې لړ کې د پاکستان ډیولپمنټ الائنس نوم په خصوصي توګه د ذکر قابل دی. کامی، صوبائی او د ضلع په سطح د یو سل څلور تنظیمونو دا هیوادی اتحاد گورننس یا نظم و نسق او جواب ورکولو مسلې د نظر لاندې ساتلو سره خپلې هڅې په خصوصي توګه د SDGs ترلاسه کولو باندې لګولې دي. په اوسني وخت کې پاکستان ډیولپمنټ الائنس د SDGs په اړه د ناخبرۍ جاج لګولو لپاره VSO پاکستان لاړخه ورکړې شوې تکنیکی مرستې له کبله یو سروې وکړې شوه. د کومې موضوع وه چې پاکستان کال 2013 کې د SDGs په حقله چرته ولاړ دی؟ دا وه جایزه کومه چې کامی، صوبائی او ضلع په سطح ملګرتیا کوونکي تنظیمونو په مرسته وشوه. دې تنظیمونو هم SDGs ته د پوره کېدو مسلو او پرمختګ لارښودنې په اړه هم مهم معلومات ورکړل. آواز فاؤنډیشن پاکستان، سینټر فار ډیولپمنټ سروسز او پاکستان ډیولپمنټ الائنس غړي تنظیمونو VSO والنټری سرویس اوورسیز سره په ګډون پلاننګ کمیشن آف پاکستان په مرسته پایدار پرمختګ اهداف باندې د وطنوالو په قیادت کې SDGs په اړه رضاکارانه کامی جایزه د 23 ضلعو سره د آزاد جموں و کشمیر او گلگت بلتستان کې انعقاد وکړو. VSO د خپل سماجی احتساب اصولی موقف پر رڼا کې آواز فاؤنډیشن پاکستان، سینټر فار ډیولپمنټ سروسز او پاکستان ډیولپمنټ الائنس ته رضاکارانه کامی جایزه ترسره کولو لپاره تکنیکی او مالی امداد ورکو. د وطنوالو دې جایزې نتیجه نه صرف د حکومت په کامی توګه رپورٹ کې شامل کړې شوه، ولی SDGs په اړه د وطنوالو یو بیل رائے هم په وجود کې راغله. دا رپورٹ شایع کړې شو او په ټول سټیک هولډرز کې تقسیم کړې شو. پاکستان ته SDGs په اړه مخامخ مسلې او ستونزو فهرست کې ګڼ شمیر عوامل شامل دي، مثلا د ډاټا نشواله، د مالی وسایل کمی، د مختلفو محکمو، وزارتونو او متعلقین ترمنځ مرستې کمی، د وطنوالو د ګډون کمی او مقامی حکومتونو غیر فعال کېدل. لہذا دا ضروری ده چې د پارلیمنت غړي په خصوصي توګه SDGs ټاسک فورس کسان کم چې SDGs باندې عمل درآمد کولو د دې د نگرانۍ کولو اختیار لري، د دوی صلاحیتونو کې اضافه وکړی شي چې هغوی SDGs او د دې اشاریو په اړه راتلونکي ستونزو باندې په ښه توګه ځان پوه کړي. حکومتونو او متعلقہ خلکو او ادارو ته دا هم پکار دی چې د مالیات متبادل ذرایع الټی چې سرکاري فنډونو ته وده ورکړي شي. حکومت ته پکار دی چې د سیول سوسایټي په اړه په قانوني لای عمل او پالیسیانو باندې نظر ثانی وکړي او دوی ته مناسب موقع ورکړي شي چې بیخي په لاندې سطح باندې د وطنوالو د SDGs په اړه آگاهي خورولو عمل کې ګډون وکړي شي. داسې شعبو ته ترجیح ورکولو او په هغې کې د سرمایه‌کاری ضرورت دی چې کومې تعلیم او صحت ته پرمختګ ورکولو نه علاوه زنانو او ځوانې جینکې با اختیاره کولو کې مرسته کوي، او کم چې نوي کېدو وړ توانایي، ماحولیاتي بدلون، د سکلو صفا اوبو ته رسیدل او صفائی په شان شعبو کې مختلف قسمونو فائدې ورکولی شي. د حکومت لاړخه داسې پوخ ګامونه اغستو ضرورت دی چې د کومو له وجې مختلف شعبې یو بل سره ښه تجربې، طرز عمل او د ستونزو د حل کولو لپاره نوو نوې طریقو خپلو کې تبادله کولی شي. دې نه علاوه د حکومت ټولې شعبو ته SDGs باندې با مقصد پیشرفت ترلاسه کولو په غرض په کار هسې محکمې جوړولو لپاره افقي او عمودي ملګرتیا ضرورت دی.